مې د کتو د یاره چې دومره شور کې زه خاموشه یم او دغه څو شعرونه نور چې درمان صاحب چې زه د ښکل کړم بیا کلي خبروې راپسې که بیا مې ښکل کړې لیونیه نو سړی به نه یم او د دې وطن په پاکه خاوره دې قسم وي زما که رانه هېر شولې سړیه نو سړی به نه یم ډېر ښه مننه او درمان صاحب چې زه د ویرې له غربته کور ته راشم زه د یرې له غربته کور ته راشم ځان ته ډېر یم ملامته کور ته راشم او هسې نه چې ورته پاتې چېرته راشم په دې وجه ګورم ښکته کور ته راشم هسې نه مننه هسې نه چې چېرته پاتې ورته راشم په دې وجه ګورم ښکته کور ته راشم په دې شکر چې مې مور او پلار ژوندي دي د بېبې د برکته کور ته راشم ډېره مننه په دې شکر چې مې مور او پلار ژوندي دي د بېبې د برکته کور ته راشم کله کله راته چغې وهي راشه کله کله بې مینته کور ته راشم کله کله راته چغې وهي راشه کله کله بې مینته کور ته راشم دیوالونه یې زما په شان توران دي زه د ځان په شان بېچته کور ته راشم ډېره مننه درمن صاحب چې دیوالونه یې زما په شان توران دي زه د ځان په شان بېچته کور ته راشم زه چې ستا نه جدا کېږم هم خفه یم قسمت وهم په دته کور ته راشم زه چې ستا نه جدا کېږم هم خفه یم قسمت وهم په دته کور ته راشم نه مې کټ شته نور خیاله نه ښایسته یم زه په دې یم ژوند له د رنګونو د امکان خبره ونه شوه زموږ سره د حال خبره ونه شوه ټولې زړې نښې واپس کړې دا یې وویل مه راوړه د ښاره اوس پېزوان خبره ونه شوه محمد ظاهر صاحب له بلنه ورکوم چې راشي او تاسو سره ترنم کړي او غلام پیش کړي محمد ظاهر صاحب